حیوان له دې زناور له صرف پانسی په کار ده صرف پانسی چې د دنه دا را روان خلک را روان کول چې کم د دې طرف سوچ هم نشي کولی چې یاره د یو ماشوم سره جنسي تشدد وکړي دلته صرف او صرف پانسی په کار ده. بیا یو ګلالۍ ماشوم مړه شوه کومه چې د دوو کالو ماشومه ده کومه چې لا په پیو کې لګیا ده پی خوري د خپلې مور د سینې پی هغه ماشوم هم د دې زناور نه بچ نه شوه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټولو ملګرو ته سلامونه امید لرم چې خبرې ملګرو یو ځلې بیا چې کوم دی د زینب په نامه د جنۍ په دې سیټ کوم تاسو د تصویر خار یقینا د دوه کالو ماشوم ده ویل کېږي دام چې یاره دی په پیټر لا خوړو لا مطلب دا دی دومره دا ماشوم وه دا بیا د یو زناور ښکار شو یو زناور چې کوم دی دا شکار کړه د جنسي تشدد نه پسې بیا مړه کړه او بیا یې په ګنو کې وغورځوله. دا څومره د افسوس مقام دی څومره د افسوس په دې وخت کې او دا سیزونه دا کیسونه چې څومره ډیریږي زه به ووایم چې یاره په دې کې 100% ګناه چې کوم دی د حکومت دی د حکومت ځکه دی چې یاره د یو کس له سزا ورکړی وی چې یو کس له صرف سزا ورکړی وی یو له نو یقینا چې په ایمان چې د را روان نسل به د هغې نبدت اخیستې په یو مشهور چوک کې دا یو کس پانسی کړی وی هغه خلک مختلف قسمه سزاګانې یادي چې یاره تیل ګرم کړي هغې ته ورغزار کړي څوک وایي چونې ډرام ته ورغزار کړي څوک وایي په یو دغه کې زوړن کې په استرې زوړن کې خو چې البته صرف یو لار د وشي چې یاره پانسی دلته ورکړی شي پانسی څوک چې داسې جنسي تشدد کوي لکه د ده دې هوس ته زه حیران یم یاره چې یاره په شیطان په ده دومره زورورو دومره په ده شیطان زورورو چې یاره د ده د دوو کالو ماشومه نه ده خلاصه شوې د دوو کالو نورې خو لا د لسو یولسو کالې خو د دوو کالو ماشومې دې خبره لاده نو زه یم چې ډېر زر ده چې یاره خدای مکه خدای مکه بیا خدای مکه چې یاره چې کومه چې دغه میاشت د جنۍ نه پوره شي ماشومه چې کمې وي هغې ته به هم کېدای شي دا خلک به هغه عمل شروع کړي ځکه چې دومره به دوی د هوس په نشه کې به دومره دوی تیز شي دومره به په دوی باندې شیطان غالب شي دومره به په دوی باندې شیطان زورور شي چې یاره د هغې باوجود چې کوم دی لکه څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې د دوو کالو ماشومه تی نه ده خلاصه نو د دوی نه به بیا هغه جنۍ څنګه خلاصه چې کومه چې د مور په غېږه کې او هغه یو مطلب به م اورېدلی وایي یاره یو کس لږې د یخې مور نه چې کوم دی زوی تختې نه هغه وایي ډېرې زورور وي نو دا هم هغه زورور خلک دی هم هغه زناور دي کوم چې نه پزان دي او نه مطلب دا دی د بل چا ورسره صدقه شته ډېر خلک وایي یاره دا د لباس ترتیب تربیت دی یا وایي د ده د مور پلار تربیت دی په دې کې د دې خبره نشته دا یو پیدایشي داسې یو زناوري او دا دلته داسې لیکلي چې یاره د ده د لاسه به یو پلان کوي ماشومه قتل کیږي نو ډېره د افسوس خبره ده. دا ویډیو چې رسونه هم شیر کولی شي شیر کوي او د ټولو مطالبه بدای د ټولو مطالبه بدای چې یاره دې کس له دې دومره سنګینې سزا ورکړی شي سنګینو نه سخته دی یاره چې کومه پانسی وي چې نشانې برت دی وګورځي نه اله به دا خلک قلار شي او که نه دا سلسله به دغه شان جاري دا به دغه شانتې جاري ځکه دا د کنټرول نه ده په میاشت کې خامخا یو نه یو کیس راځي او داسې به په پټه باندې دنیا راځي خو د هغه د میډیا د لارې نه څوک خبر نه وي په پټه باندې دنیا راځي خو کومه چې میډیا ته شو کیږي نه دا خو صرف کمتر میډیا ته شو کیږي او البته دا به کوم یو خبره کیږي یو ملګری تللی دی کنه دا ویډیو به تاسو ته ښکاري چې یاره که چېرته دا اوس د یو مالدار سړي لور وای نو دله به ایم این اے ایم پی اے عمران خان به په خپله باندې هم تللی و خو البته د یو غریب سړي لور ده نو ټولو مور پلار ته کوم د چا چې بچي وي هغو ته زموږ خواست دی چې یاره د خپلو بچو ډېر زیات خیال ساتي ځکه چې دا زناور دی نه پرېږدي او ټول لعنت په دې زناور باندې ووایي چې یاره الله تعالی دی په دې دنیا ته به برباد کړي.